د کرکټ لیګ درنو مینوالو سهار مو په خیر. تیره ورځ د استرالیا او نیدرلینډز ترمنځ لوبه وشوه چې په کې په لوی توپیر استرالیا نیدرلینډز ته ماتې ورکړه. په دغه لوبه کې میکسول په 40 بالونو سلیزه ووله، کومه چې د نړیوال جام په تاریخ کې تر ټولو چټکه سلیزه وه. دغه راز ډی لیډز چې بهترین آل راونډر دی د نیدرلینډز، هغه 145 منډې ورکړې چې دا د ورځنیو لوبو په تاریخ کې تر ټولو ډېرې منډې وې چې یو بالر یې ورکوي. نو استرالیا نیدرلینډز ته په ماتې ورکولو سره په پوینټ ټیبل یا د نمرو په جدول کې مخکې لاړه، او نیمه پای لوبې ته د رسېدو چانس یې خپل ډېر کړ. نیدرلینډز نو بیا هماغه د سویلي افریقا څخه لوبه ګټلې او تر دې مهاله یې بله لوبه نه ده ګټلې. نن د انګلینډ او سریلانکا ترمنځ لوبه کېږي. نو سریلانکا انجلو میتیوس هم لوبډلې ته راوستې، او داسې ویل کېږي چې راتلونکو لوبو ته ښایي دوی د چمیرا په نوم فاسټ بالر هم اور اضافه کړي. وګورو چې د انګلینډ سره څنګه لوبه کوي، ځکه انګلینډ هم وروستیو کې ښې لوبې نه کوي، ماتې خوري، او سریلانکا خو له وړاندې هغومره ښه لوبډله نه ګڼل کېږي ځکه چې دوی د مختلفو انجلیانو سره مخامخ دي. پر صورت دوی به نن لوبه کوي. د پاکستان بله لوبه د سویلي افریقا سره راځي. سویلي افریقا په ډېره ښه فارم کې ده، بیټسمنان ډېر ښه ردم کې دي، او بالران هم بهترین شکل باندې بالینګ کوي. دوی وروستیو لوبو کې یوازې له نیدرلینډ څخه ماتې خوړلې، او نورې ټولې لوبې د سلو څخه د ډېرو منډو په توپیر باندې ګټلې دي. پاکستان چې په کوم حالات کې اوس دی او د سویلي افریقا سره مخامخ کېدل، واقعیت دا به ورته یو لوی چیلنج وي. د افغانستان بله لوبه بیا د سریلانکا سره ده. دغه لوبه د دوشنبې په ورځ ده، او افغان لوبډله به د ښه مورال سره په دغې لوبه کې ګډون کوي. د پاکستان په اړه باید ووایو چې د دوی درد، د پاکستانیانو درد لا نه دی کم شوی. تر اوسه هم په تلویزیونونو باندې خپلو لوبغاړو پسې خبرې کوي، مختلفې طرحې وړاندې کوي، او بېلابېل انتقادونه په افغان خواوو کوي چې ولې خوشحالي دغومره ولمانځله. وروستیو کې کامران اکمل خورا جالبه خبره کړې ده. هغه وایي چې که چیرې هم غواړو چې په پاکستاني کرکټ کې تغیرات راشي، نو پاکستان باید خپلې پاتې لوبې په نړیوال جام کې ونه ګټي. مطلب دا دی که چیرې هم دغه لوبې وګټي دوی او مخې ته لاړ شي، نو بیا دغه د افغانستان څخه ماتې د خلکو هیریږي، او بیا نو انتقادونه ورباندې بس کیږي. عبدالرزاق، معین خان، یوسف، دې ټولو ګډو لوبغاړو او اکسپرټانو یا څوک چې په کرکټ باندې خبرې کوي، په خپلو لوبغاړو باندې نیوکې کوي، د افغانستان څخه ماتې په اړه مختلفې طرحې وړاندې کوي. خو یوه خبره چې ډېره واضح ده، هغه به د نړیوال جام وروسته د دوی په کوچز، د دوی په کپتان، او دغه راز د دوی په بورډ کې ښایي غټ تغیرات راشي. او دا په ټول په هغه صورت کې چې پاکستان خپلې راتلونکې لوبې هم وبایلي، یا کم تر کمه د سیمی فاینل څخه پاتې شي، کوم څه چې دوی ته اوس ډېر زیات سخت دي، ځکه دوی به راتلونکې ټولې لوبې ګټي، او هغه به هم په لوړ توپیر ګټي. په داسې حال کې چې د سویلي افریقا سره لوبه پاتې ده، د انګلینډ سره لوبه پاتې ده، او د بعضو نورو لوب نیوزیلینډ سره لوبه پاتې ده، چې دا ټولې ورته ډېرې قوي لوبډلې دي. او پاکستان چې په کوم مورال کې دی، په کوم حالات کې دی، فکر نه کېږي چې حتی د کمزور لوبډلو څخه هم وګټي. د افغانستان له لوري بیا هم خوشحالیانې روانې دي، او ډېری دا فکر کوي چې نړیوال جام موږ ته خلاص شوی دی، او هغه څه چې موږ غوښتل هغه مو په نړیوال جام کې ترلاسه کړل. ولې اوس د نړیوال جام کې د مخکې تک چانس ډېر شوی دی، په دې هیله باندې چې یو څو پاتې لوبې هم وګټو، او د دې تر دغه ځایه پورې ورسیږو چې که سیمی فاینل نه وي، پنځم شپږم نمبر هغه د شکیب الحسن خبره لوبډله ورسیږي هم ښه به وي. مختلف خبرونه نور هم په نړیوال جام کې شته. شکیب الحسن ډاکې ته تللی، ویل کېږي چې د خپل د وړوکوالي د روزونکي سره هلته تمرین پیل کړی دی، تر څو پورې لوبو ته راتلونکو لوبو ته ځان اماده کړي. جالبه دا ده چې دوی سره به مختلف کوچز هلته وي، خو دی تللی دی هلته ښایي بلې لته اوسیږي، ولې رسنیو داسې راپورونه ورکړي دي. هاردیک پانډیا لا ټپي دی، ممکن د انګلینډ خلاف لوبه کې هم ونه لوبیږي. او نور نو د افغانستان لوبې ته به منتظر وو چې د سریلانکا سره کېږي. تر بیا